دا شرق ګلوبل تلویزیون ډیرو درانو لیدونکو او اوریدونکو السلام علیکم. دا سیمې نړۍ هیواد خبرونه درته خرغلاس وایم. خو په سر کې هم د سو مهمو خبرونو سر ټکی. دا پوهنې سرپرست وزیر وایي عصري علم او پرمختګ د ژوند اړتیا ده. اذربایجان سفیر وی له افغانستان سره به د خپل هیواد اړیکې او تعاملات پیاوړي کړي. ایټالیا افغانستان کې د امنیت پر تامین او د اسلامي امارت پر لاسته راوړنو خوښي څرګنده کړي. پنجشیر کې د زیانمنو او بېوزله کورنیو سره 140 میلیون افغانۍ مرسته شوې. او افغانستان کرکټ بورډ پر بې پرې او له سیاسته لرې کرکټ ټینګار کوي. او دا هم بشپړ خبرونه ویان شمس رحمان صاحب زاده د پوهنې وزارت سرپرست حبیب الله آغا د نړۍ پوهنیز کال د پیل په غونډه کې ویلي عصري علم د پرمختګ د ژوند اړتیا ده او اسلامي امارت هیڅکله هم خلاف نه دی ځکه اسلامي مخالف نه دی. په دې غونډه کې د ازموینو ملي ادارې سرپرست هم عصري علوم د هیواد له اړتیاوو څخه بللي او ټینګار یې کړی چې په دې برخه کې دې لا زیات کار وشي. د چارو ادارې لوی رئیس هم وایي چې هیواد کې ورځ تر بلې د زده کړو لپاره ښه زمینه برابرېږي او په وینا یې د هیواد د آبادۍ لپاره لا کار کېږي او هیواد د ځان بسینې پر لور روان دی. د پوهنې وزارت سرپرست وزیر وایي عصري علم او پرمختګ د ژوند اړتیا ده او اسلامي امارت هیڅکله هم خلاف نه دی ځکه اسلام یې مخالف نه دی. حبیب الله آغا چې د چهارشنبې په ورځ د نوي پوهنیز کال د پیل په غونډه کې خبرې کولې وویل د پردیو له احتیاجه د خلاصون یوازینې لاره ټولنه په دیني او عصري علم سنبالول دي. خپلو شاګردانو ته دا ذهنیت ورکړو چې د الله بنده ته د آینده استاز یې، ته د آینده معمار یې، دا وطن به ته جوړه یې، د دې وطن به دفاع ته کوې، نو ته په ځان کې قابلیت ته دغه راوله چې ته سبا د دې وطن معمار او جوړوونکی سي. نو د دغه دپاره د لیاقت و قابلیت و استعداد په باکیفیت علم سره راځي، هغه که دیني علم دی که عصري علم دی. د ازموینو ملي ادارې سرپرست په دې غونډه کې وویل چې هیواد باید د عصري علومو په برخه کې پر ځان بسیا شي. شیخ عبدالباقی عصري علوم د هیواد له اړتیاوو څخه بللي او ټینګار یې کړی چې په دې برخه کې د لا زیات کار وشي. که موږ په عصري میدان کې مضبوط وې او خودکفا وې، زموږ نه اول اشغال دومره نه اوږدېده. همدارنګې د دې دویم شل کلن اشغال سره چې مخ شو، هم په دې میدان کې موږ ډېر پس پاتې یو. موږ د دفاع وسایل نه لرل، د ځان د حفاظت وسایل هم نه لرل. موږ نه د اشغال خاتمې شل کاله وخت وغوښت. دلته د چارو ادارې لوی رئیس ویل چې هیواد کې ورځ تر بلې د زده کړو لپاره ښه زمینه برابرېږي او په وینا یې چې د یو خپلواک او آزاد هیواد څښتنان یو. د هیواد د آبادۍ لپاره لا کار کېږي او هیواد د ځان بسینې پر لور روان دی. شیخ نورالحق انور زیاته کړې چې قلم د عزت، شرف، وقار او خپلواکۍ نښان دی. قلم هم همدغرنګې کله که چیرته د ازادۍ دپاره استعمال سه او دغرنګې د نظام د استحکام دپاره استعمال سه، د اتفاق دپاره استعمال سه، د امن دپاره استعمال سه، دا بیا ښه قلم ده. خو هغه
دویم قسم قلم هغه بیا مضموم ده. دلته د اشغال په دوره کې بلکې د دواړو اشغالونو په دوره کې یو شعار زمزمه کېده، علل خصوص د معرب په چوکاټ کې چې لرې کوي توره له ځان نه، د کرکې له تورې نه د کرکې او د نفرت ذهنونه جوړوله او قلم په لاس کې واخلی. بظاهر دا خبره خلکو ته ډېره زیاته خوندوره ښکاره کېدله، ډېره ګټوره ښکاره کېدله، خو دا د اشغالګرو له لوري نه یوه توطئه او دسیسه وه. دا سرپرست حکومت لوړ پوړو مسؤلینو دا هم ویل چې په تیرو 15 کلونو کې علماو د اسلامي نظام رامنځته کولو لپاره بې شمېره قربانۍ ورکړې دي. پلازمینه کابل کې د آذربایجان سفیر الهام محمدوف د ریاست الوزرا سیاسي مرستیال مولوي عبدالکبیر سره په کتنه کې د امنیت پر تامین، د اداري فساد له منځه وړلو او د نشه یي توکو د کښت، تولید او قاچاق په محوه کولو کې د اسلامي امارت لاسته راوړنې ستایلې دي. سفیر زیاته کړې دا یو تاریخي فرصت دی چې آذربایجان په کابل کې سفارت پرانیزي، ځکه غواړي په ټولو برخو کې له افغانستان سره ښې اړیکې ولري. سیاسي مرستیال بیا سفیر ته ویلي حکومت یې غواړي د افغانستان له جغرافیوي موقعیت څخه په استفادې د ترانزیت او سوداګرۍ لپاره غوره شرایط برابر کړي. مولوی عبدالکبیر د آذربایجان له پانګوالو وغوښتل چې په افغانستان کې پانګونه وکړي او اسلامي امارت به ورته لازمي اسانتیاوې برابرې کړي. د ریاست الوزرا سیاسي مرستیال مولوی عبدالکبیر په کابل کې د آذربایجان له سفیر الهام محمدوف سره په سپیدار ماڼۍ کې وکتل. ارګ پر خپله ایکس ټولنیزه شبکه د الهام محمدوف له قوله لیکلي، آذربایجان او افغانستان د ګډو دینی، فرهنګي او تاریخي مشترکاتو تر څنګ د یوو بل ځمکني بشپړتیا ته درناوی لري. سفیر ویلي آذربایجان په افغانستان کې د امنیت پر تامین، د اداري فساد له منځه وړلو او د نشه یي توکو د کښت، تولید او قاچاق په محوه کولو کې د اسلامي امارت لاسته راوړنې ستایي. د نوموړي په خبره دا یو تاریخي فرصت دی چې آذربایجان په کابل کې سفارت پرانیزي، ځکه غواړي په ټولو برخو کې له افغانستان سره ښې اړیکې ولري. هغه هیله څرګنده کړې چې په بیلابیلو برخو کې به له افغانستان سره د آذربایجان اړیکې او تعاملات لا پیاوړي کړي. د ارګ په خروپاڼه کې راغلي د آذربایجان سفیر دې ته په اشاره سره چې تیر کال د هیواد یو لوړپوړي پلاوي کابل ته سفر درلود، چې په ترڅ کې په کابل او باکو کې د آذربایجان او افغانستان ډیپلوماتان ومنل شول. زه هیله لرم چې په بیلابیلو برخو کې له افغانستان سره د آذربایجان اړیکې او تعاملات لا پیاوړي کړم. هیواد مو غواړي د اقتصاد، کرنې، تیلو او ګازو ترڅنګ د ترانسکسپین کوریدور په برخو کې له افغانستان سره خپلې همکارۍ زیاتې کړي، خو په دې برخه کې آذربایجان د اسلامي امارت هر اړخیز ملاتړ ته اړتیا لري. درک په بیان کې راخلی چې په دې کتنه کې د ریاست الوزرا سیاسي مرستیال سفیر ته په کابل کې د نوموړي د نوي ماموریت او سفارت پرانیستلو مبارکي ورکړه او وی ویل هیله من دی چې د سفیر شتون به د افغانستان او آذربایجان د اړیکو په پراختیا کې مهم او اغیزمن رول ولوبول شي. مولوی عبدالکبیر په خپلو خبرو کې ویلي حکومت یې له آذربایجان سره په بیلابیلو برخو کې د اړیکو پراختیا او د همکاریو زیاتوالي ته لیواله دی او تل یې د ننګرون قرباخ په موضوع کې د آذربایجان له دریځه ملاتړ کړی او خپل دغه ملاتړ ته به دوام ورکړي. د نوموړي په خبره دواړه هیوادونه د سیاسي، اقتصادي او ترانزیټي همکاریو د پراختیا ښه وړتیا لري او وړتیا ده چې د متقابل درناوي په فضا کې له دې فرصتونو استفاده وشي. هغه زیاته کړې د اسلامي امارت بهرنی سیاست اقتصاد محور دی او اساس یې له هیوادونو سره په اقتصادي او سوداګریزې همکاري ولاړ. موږ په افغانستان کې پر بنسټیزو پروژو کار پیل کړی او هڅه کوو له دې اړخه د افغانستان اقتصاد پیاوړی کړو. اسلامي امارت لیواله دی چې د منځنۍ او سویلي اسیا ترمنځ د اقتصادي پل حیثیت ولري، نو غواړو چې د سیمې له هیوادونو سره د اقتصادي او سوداګریزو اړیکو له لارې د اقتصادي پیاوړتیا لپاره کار وکړو. د ریاست الوزرا سیاسي مرستیال څرګنده کړه اسلامي امارت غواړي د افغانستان له جغرافیوي موقعیت څخه په استفادې د ترانزیت او سوداګرۍ لپاره غوره شرایط برابر کړي. له همدې امله د آذربایجان له پانګوالو غواړي چې په افغانستان کې پانګونه وکړي. اسلامي امارات به ورته لازمې اسانتیاوې برابرې کړي. مولوي عبدالکبیر د آذربایجان موقعیت او ترانزیت ته په اشارې وویل اسلامي امارات غواړي خپل سوداګریز توکي له دې لارې د اروپا بازارونو ته ورسوي، خو په دې برخه کې د آذربایجان شتون او رول یې مهم یاد کړی.
د پنشیر سیمه ایز مسئولین وایي په دې ولایت کې د طبیعي پیښو سره د مبارزې او چمتووالي ریاست تر چتر لاندې په دې وروستیو کې له څه باندې 12,000 بې وزله او طبیعي پیښو له امله زیانمنو کورنیو سره د 140 میلیونو افغانیو نغدي مرسته شوې. د مسئولینو په خبره د نغدي مرستې تر څنګ یادو کورنیو سره د خوراکي او غیر خوراکي توکو مرستې هم شوې دي. زیانمنې او بې وزله کورنۍ خوښي څرګندوي چې مرستې ورسره په شفاف ډول ترسره شوي. د پنشیر والی بیا له امارتي ادارو او نړیوالو موسسو غواړي چې په راتلونکي کال کې دې ولایت ته تر دې هم زیاته پاملرنه وکړي. د پنشیر سیمه ایز مسؤلینو وایي په دې ولایت کې د طبي پیښو سره د مبارزې او چمتووالي ریاست تر چتر لاندې په دې وروستیو کې له 12,248 زیانمنو او بې وزله کورنیو سره د 140 میلیونه نغدي افغانیو مرسته کړې ده. د لا ډېرو مرستو د جلب او همغږۍ په موخه د جوړې شوې غونډه کې مسؤلینو وویل چې د نغدي مرستې تر څنګ یو شمېر کورنیو سره د وړو بوري غوړي لوبیا وریجې دال مالګه د ژمنیو کالیو کمپلې ژمن لباسونو او د سون توکو مرسته هم کړې ده. دوی وایي یادې مرستې په هغو کورنیو وویشل شوې چې د طبي پیښو له امله زیانمنې شوې وي یا د واورې ښویدنې او د ځمکې ښویدنې له خطر سره مخ وي. چې مجموعی تمام از این کمک ها در حدود 2 میلیون دلار می شود که تقریبا 1.5 میلیون به صورت نقد توزیع شده و 500,000 دلار دیگر در مجموع مواد غذایی به اینها توزیع شده است. په دې غونډه کې د پنشیر والی له اماراتي ادارو او نړیوالو موسسو غوښتنه وکړه چې په راتلونکي کال کې پنشیر ته تر دې هم زیاته پاملرنه وکړي. اگر در موسسه هستیم، اگر در ریاست هستیم، اگر در هر جا هستیم که همه شنیدیم که حادثه است یا واقعی است، باید از یکی دیگه که در پیش قدمی کده و خود به صاحب رسانیم و دستگیری همه مردمی که برشان غم یا مصیبت یا آسیب رسیده دست از آره به خاطر رضای الله، به خاطر که دین ما بر ما ارشاد می فرماید که مسلمان باید صفتش باشه که به خوشی مسلمان خوش شوه. د یو شمېر نړیوالو موسسو مسؤلینو ډاډ ورکړ چې په دغه ولایت کې د پروژو پلي کولو او مرستو ویشلو لپاره تر هر وخت اوس مناسب شرایط برابر شوي. به مقدار 331 دلار آمریکایی همراهشان کمک صورت گرفت و این کمک ها لله الحمد که در 6 ولسوالی تطبیق شده. امکاناتی که در اختیار ماست و کمکی که ما در اختیار داریم اینجا ما هیچ وقت دریغ نمی کنیم و نکنیم. پر همدې مهال د پنشیر اوسیدون کې هم خوښي څرګندوي د طبي پیښو له امله زیانمنو کورنیو سره مرستې په شفاف ډول ترسره شوي. بسیار فعال به وقت زمانش به ما کمک ها را رسوند. انشاءالله دست مردم صدق شده. بسیار مردم در تمام قریه‌جات خرسندند. جهان سپاس از این کمک های به موقع به وقت به باشندگان ولایت پنشیر رسیده. مردم راضی هستند. دیگه اظهار قدردانی و اظهار خرسندی میکنه مردم. مردم خیلی خوشحال است از کمک هایی که به مردم صورت میگیرند. د پنشیر ولایت مطبوعاتي دفتر د معلوماتو له مخې سږ کال په دغه ولایت کې د طبي پیښو له امله 3 تنو خپل ژوند له لاسه ورکړی، تر 200 څاروي له منځه تللي او د دې تر څنګ تر 100 پورې کورونه ویجاړ شوي دي. په ننګرهار ولایت کې ښاروال د خلکو د ستونزو د اورېدلو په موخه په اونۍ کې یوه ورځ د ولسونو سره د مخامخ لیدنې لپاره ټاکلې ده. د ښاروالۍ مسؤلین وایي د دغې چارې څخه یې موخه د خلکو ستونزو اورېدل او ولس ته اسانتیاوي برابر ولدی. زئی خلق بیا د خاروالی دغه چاره ستای. د لومړي ځل لپاره د جلال آباد خاروال د خاروالی د بیلابیلو برخو رئیسان او د نهګونو ناحیو امیرین په یوه اونۍ کې یو ورځ مخ همخ له ولسي خلکو سره د هغوی د ستونزو د اورېدو په موخه ګوري. د ننګرهار د مرکزي خاروالۍ مسؤلین وایي د دې چارې څخه یې موخه د خلکو ستونزې اورېدل، په وخت ورته رسیدنه کول او ورته اسانتیاوې برابرول دي. جلال آباد خاروالی رهبری یوه ورځ په اونۍ کې د خپلو ښاریانو دپاره ولسونو دپاره د مخامخ لیدنې زمینه برابره کړې ده، چې په دې کې د خاروال صاحب په مشرۍ باندې د مرستیال خاروال صاحب همداشان د شته درې ریاستونو چې په داخل کې د خاروالۍ موجود دي، درې رئیسان،
همداشان د نهګونو ناحیې امیر صاحبان دا مخارینو ته اسانتیاوې رامنځته کول دي او بل د ښاروال صاحب سره مخامخ د لیدنې زمینه برابر دغه مسؤلین بیا د مرکزي ښاروالۍ په انګړ کې په ازاده فضا کې د ولسي خلکو سره بیني او ستونزې اوري او د حل په پاره لازم اقدامات ترسره کوي. دلته راغلي خلک بیا د ښاروالۍ دغه چارستایي او د ولس لپاره د لا زیاتو اسانتیاوو د رامنځته کېدو غوښتنه کوي. پاغه دفتر کې چې ناشتې روجو نار سړی بس پټ کاغذ ورشي یا امضا شي یا نشي دغلته که امضا نشي نو سړی خو خوشحاله چاره خپله ښاروال ته امضا نه کوي. شپږ میاشتې تللو راتللو دي ښاروالۍ له کله به یو شوبې له تللو کله به د بلې شوبې له تللو ښاروال صاحب راکې وتې او ساخې له او مشکل هم غږ یې زموږ واورېدو انشاءالله چې مشکل هم حل شو. په دې وجه موږ ته راځي ډېر زیاته او الله دې توفیق ورکړي چې نور خدمت هم وکړي او دغه قام بیا ځورېدلی دی په عذاب شوی دی. ولسی خلک وایي د دغه ولایت د نورو ادارو مسؤلین دي هم د ښاروالۍ په څیر دغه ډول نوښت وکړي او خلکو ته دې د ادارې لوړ پوړي مسؤلین په اونۍ کې یو ورځ ځانګړې کړي تر څو ولس خپلې ستونزې مستقیما له دوی سره شریکې کړي. په ننګرهار کې افغاني سرې میاشتې د سعودي هیواد له لورې شوې درې نیم ټن خرما پر 324 کورنیو وویشله. مسؤلین وایي مرسته ترلاسه کوونکو کې یې بې وزله کونډې او بې سرپرسته کورنیو غړي شامل دي. د دغه مرستو ترلاسه کوونکي له دوی سره د شوې مرستې خوښي ښیي او د لا ډېرو مرستو غوښتنه کوي. د سعودي هیواد له لورې د شوې خورما مرستو ویش ننګرهار کې د افغاني سرې میاشتې مسؤلین وایي چې 3440 کیلوګرامه خورما یې جلال آباد ښار کې پر 420 بې وزله کورنۍ وویشله. مسؤلین زیاتوي دغه مرسته د روژې د ماښامنۍ په موخه چمتو شوې وه چې پکې هرې کورنۍ ته 8 کیلو خورما ورکړل شوه. خورما او مرسته د سعودي عربستان هیواد څخه مستقیما همکاري او کومک شوی دی او تقریبا د 410 فامیل لپاره توزیع کیږي. افطاری برنامه ده موږ د عام خلکو ته ویشو په اسلام باندې به بذات خلکو ته د سرپرست خلکو ته او د ټولنې هغه مستفادې خلکو ته مرسته ترلاسه کوونکي بیا د دوی سره له شوې دغې مرستې خوښي ښایي خو بسندوی یې نه بولي. مننه کوو چې دته خرماګانې را کوي یو شی بس را کوي او ورته دا اوله ورځ دلته راغلی یم خپل کاربار نشته لی خپل دغه کومک تر حالی کومک راته کوي. درې میاشتې دغه مرستې کړې موږ ته خوشحاله یو. دغسې بې وزلو کورنۍ او نورو غریبو خلکو سره باید چې نورې مرستې وشي. خرما مرسته کېږي. خرما راغلې ده د هغې لخوانه یو جهان مننه چې موږ سره مرسته کړې ده او موږ دې نه نور مرستې غواړو چې موږ سره نور مرستې. ننګرهار کې د افغاني سرې میاشتې مسؤلین همداراز زیاتوي چې بې وزلو سره یې د مرستو لړۍ دوام لري چې تازه په چیراګام ولسوالۍ کې د یخنۍ وروستۍ څپې د اورښتونو له امله زیانمنو شوو 1550 کورنیو سره د خوراکي توکو مرسته هم کړې ده. ډېرو درنو لیدونکو او اورېدونکو دا هم څو نور لنډ خبرونه. ارکوای د ریاست الوزراء اداري مرسل مولوي عبدالسلام حنيفي په افغانستان کې د ایټالیا له سفیر سره وکتل. سرچینې په یو خبر کې خورپانه کې ویلي په دې کتنه کې سفیر په افغانستان کې د امنیت پر تامین او د اسلامي امارت پر لاسته راوړنو خوښي څرګند کړه. نوموړي له افغانستان سره د ایټالیا د مرستو دوام ته په اشاره وویل. ایټالیا په افغانستان کې د پروژو د عملي کولو غوښتونکي ده او د روغتیا، اوبو او حفظ الصحې او دوه اړخیزو اړیکو په برخو کې همکاري ته چمتو ده. حنيفي بیا ویل اسلامي امارت د تعامل او متقابل درناوي پر بنسټ د روپۍ او د نړۍ له نورو هیوادونو سره د نیکو او ښو اړیکو غوښتونکي دي او په افغانستان کې د ټولو پانګوالو هرکلی کوي. مولوي عبدالسلام حنيفي څرګنده کړه په افغانستان کې د سرتاسري امنیت تامین، د نشې توکو او اداري فساد له منځه وړل د اسلامي امارت له لاسته راوړنو څخه دي. دغه راسې شخص یا هیواد ته اجازه نه ورکوي چې د افغانستان خاوره د نورو هیوادونو د امنیت پر خلاف وکاروي. د کورنیو چارو وزارت سرپرست وزیر خلیفہ سراج الدین حقانی کابل کې د آذربایجان له سفیر الهام محمدوف سره وکتل. د دغه وزارت له لوري په یو خبر شو خورپانه کې راغلی سرپرست وزیر په دې کتنه کې کابل کې د یاد هیواد سفارت له پرانیستلو د هرکلي ترڅنګ د افغانستان او آذربایجان اړیکې د دواړو هیوادونو دینی، سیاسي او فرهنګي ارزښتونو پر بنسټ ولاړې وبللې او د لا پراختیا هیله یې وښوده. د آذربایجان سفیر الهام محمدوف کابل کې د یاد هیواد سفارت پرانیسته، د دواړو هیوادونو ترمنځ تاریخي اقدام یاد کړ او زیاته کړه چې دواړه هیوادونه په دینی او فرهنګي برخو کې ډیر شمیر ګډ ارزښتونه لري. محمدوف افغانستان کې خوندي، امنیت او له نشه توکو سره بریالۍ مبارزه د افغان حکومت لوی لاسته راوړنې یادې کړې او یادو برخو کې د اسلامي امارت هڅې وستایلې.
د بلخ ولایت حیرتان بندر کې د افغانستان او ازبکستان ټول اقتصادي مسؤلینو او ګڼ هیئت یوې غونډې په ترڅ کې د اقتصاد، ترانسپورټ، سوداګرۍ، سوداګرو او عامو وګړو ته د ویزو، د نفت او ګازو د ویستلو، د سکرو ډبرو او یو شمېر نورو موضوعاتو اړوند خبرې شوې دي. غونډه کې د صنعت او سوداګرۍ سرپرست وزیر نورالدین عزیزي ویلي د ټولو دولتي مسؤلینو یوازینۍ موخه دا ده چې په سرحدونو له ګاونډي هیوادونو سره اقتصادي اړیکې پیاوړې کړي. نوموړي زیاته کړې د نفت او ګازو ویستنه به په راتلونکي کال کې چې دا به د نورو کلونو په پرتله په ورځنۍ کچه ډېر لوړ معیار وي. په یاده غونډه کې د افغانستان له لورې د سکرو ډبرو د ویستنې په برخه کې همکاري او ازبکستان ته صادرول، د نفتو او ګازو خام مواد د تصفیې لپاره ازبکستان هیواد ته وړل او تر تصفیې کولو وروسته افغانستان ته د استعمال لپاره راوړل، د سمنټو د کارخونو جوړول، د افغاني محصولاتو او تولیداتو په برخه کې نندارتون جوړول، د دوه اړخیزه سوداګرۍ پریکړه لیک لاسلیک کول او همدارنګه د زراعت په برخه کې د افغانستان ازبکستاني پلاو ترمنځ د څو اړخیزو همکاریو په پراختیا خبرې شوې دي. همداراز په ناسا کې ټینګار شوی چې د سوداګرو او پانګوالو د ستونزو د حل لپاره باید جدي ګامونه واخیستل شي. د ملي دفاع وزارت رهبرۍ د هدایت پر اساس د هیواد وسله وال پوځ د لوی درستیز مرستیال مالی خان صدیق د وضعیت ارزونې په موخه د پکتیا ولایت ډنډي پټان ولسوالۍ ته تللې او هلته یې په فرضي کرښه کې د ملي اسلامي اردو منصوبینو د پوستو څخه لیدنه کړې. پاکستاني لوري ته د ملي اسلامي اردو ځواکونو له لورې د جدي خبرداري او بیړني ضرب الاجل د ټاکلو له امله اوس مهال په سیمو کې نښتې کمې شوې دي. د وسله والو ځواکونو د لوی درستیز مرستیال یرغلګرو ته د خبرداري په پیغام کې ویلي، موږ د جګړې طرفدار نه یو. که زموږ د خاورې په کومه برخه برید کیږي نو زموږ تجربه لرونکي ځواکونه بې پروا نه دي او په بیړني ډول به هغوی ته ځواب ورکوي. د خبرونو دوام. په فرا کې د 19.5 میلیون افغانیو په لګښت څو سړکونه جوړ او ګټې اخیستنې ته وسپارل شول. بلور ته خلک هم د دغو سړکونو جوړېدو ته خوښ دي. مسؤلین بیا دا هم وایي چې په نوي کال کې به د 90 میلیون افغانیو په لګښت یو شمېر نورې پروژې هم پلی کړی. په فرا کې د 19.5 میلیون افغانیو په لګښت څو سړکونه جوړ او ګټې اخیستنې ته وسپارل شول. د اړوندې موضوع په اړه جوړ شوو مراسمو ته د فرا ښاروال مولوي ولی ادریس وویل چې د فرا ښار په لومړۍ، دریمه، څلورمه، پنځمه او شپږمه ناحیو کې د 2.5 کیلومتره په اوږدوالي سړکونه له پخېدو وروسته ګټې اخیستنې ته وسپارل شول. دی وایي چې پر دغو سړکونو د ښاروالۍ له بودیجې 19.5 میلیون افغانۍ لګښت راغلی او چارې یې د څلور میاشتو په موده کې بشپړې شوې دي. ښاروال ژمنه وکړه چې په نوي کال کې به د 90 میلیون افغانۍ په لګښت یو شمېر نورې پروژې هم پلي کړي. بلور ته خلک هم د دغو سړکونو جوړېدو ته خوښ دي. د دې په خبره د سیمې سړک مخکې ډېر ویجاړ و. د باد او باران په ورځو کې به خلک له سختو ستونزو سره مخ و، خو اوس یې د سیمې سړک پوخ شوی او خلک له ډېرو ستونزو خلاص شوي. د یادونې وړ ده چې واک ته د اسلامي امارت له بیا ځل رسېدو وروسته په هیواد کې د بیا رغونې چارې په چټکۍ روانې دي چې په کور دننه او بهر یې خلک ستاینه کوي. درنو لیدونکو او اوریدونکو، د کورنۍ خبرونه، بهرنۍ خبرونه هم لرو، خو له لنډې دمې وروسته ملتیا مو وکړئ.
د امریکا د ولسمشر ډونالد ټرمپ پخوانی سلاکار پیټر ناوارو د امریکا د کانګرس پر ودانۍ د جنوري د شپږمې نیټې د برید اړوندو جرایمو په خاطر په زندان محکوم شو. ناوارو د ټرمپ د ادارې لومړی جګپوړی چارواکی دی چې له څلورو میاشتو بند سره مخ کیږي. هغه تورن دی چې د کانګرس یوې پلټونکي کمیټې ته یې 2021 کال د جنوري په شپږمه د کانګرس په ودانۍ د ټرمپ د پلویانو د بغاوت په اړه د څېړنو لپاره د ځینو اسنادو له ورکولو څخه انکار کړی دی. په میامی کې فدرالي زندان ته تر تګ د مخه خبریالانو سره په خبرو کې ناوارو له عدلي سیستمه د وسلې په توګه پر کار اخیستو نیوکه وکړه. د روسیې پاوز د اوکراین په سرحدي سیمه سومي توغندویز عملې وکړې او په یو ورځ کې لږ تر لږه دیر شپېخو کې د استوګنې سیمې په نښه کړې. د سیمې د پوځي څارنوالۍ ادارې ویلي دي چې د حملو پر مهال لږ تر لږه یو تن وژل شوی دی. روسیا پر اوکراین د حملو پر مهال له هغو سیستمونو کار اخلي چې په یو ځل څو راکټونه توغوي. ولسمشر ولادیمیر زیلینسکي وویل پر سومي تقریبا هر ورځ د روسیې لخوا منظمې توغندوی حملې کېږي، هغه دا تروریستي حملې وبللې. بیا هم خرغ لازه ته وایم او سم ساسی پام راړوم سو سپورتی خبرونه ته. د افغانستان کرکټ بورډ د استرالیا له لوري د شلوریزو سیالیو د لغوه کولو په اړه خواشینی څرګنده کړې او وایي کرکټ باید له سیاست څخه لرې وساتل شي. استرالیا له افغانستان سره دا دریم ځل دی چې د کرکټ شلوریزه لوبلړۍ لغوه کوي. استرالیا وایي د دغو لوبو د لغوه کولو ستر لامل په افغانستان کې د سرپرست حکومت لخوا پر نجونو لګېدلي بندیزونه او له هغې ډلې د نجونو په ورزش لګېدلی بندیز دی. کرکټ بورډ په خپره کړې خبر پانه کې ویلي چې د استرالیا دولت له لوري د یاد هیواد پر کرکټ بورډ شته فشارونه درکوي، خو اړینه بولي چې ورته ستونزې د دواړو کرکټ بورډونو د ګډ کار په پایله کې حل شي. په خبر پانه کې ویل شوي چې په دې تړاو یې له استرالیایي لوري سره پخوا هم خبرې شوي وي او له استرالیا دولت څخه هیله لري چې خپل سیاستونه دې پر کرکټ بورډونو نه تحمیلوي، بلکې د دې لوبې د لا ډېر پرمختګ او ملاتړ لپاره دې هڅې وکړي. د کرکټ هندي تبصره کوونکی ډوینډر کومار د استرالیا له لوري افغانستان سره د لوبو ځنډولو په غبرګون کې وایي د استرالیا کرکټ بورډ لخوا افغانستان ته د اخلاقو درس ورکول د منافقت اوج دی. کومار په خپلې فیسبوک پاڼې لیکلي حقیقت دا دی چې استرالیا په شارجه نړیوال لوبغالي کې له افغانستانه د سترې ماتې ویره لري. د هغه په وینا د استرالیایي لوبغاړو له لوري د غیر قانوني درملو کارول، ښځینه کارکوونکو سره زور زیاتی، کنځلې کول، د بال ټیمپرینګ او د استرالیایي پوځیانو لخوا افغانستان کې د بیګونا ماشومان وژل دا ټول هغه څه دي چې استرالیایانو تر سره کړی دي. د استرالیا له لوري افغانستان سره د شلوریزو سیالیو د لوبلړۍ ځنډول په پراخه کچه غبرګونونه راپارولي. د مهال ویش له مخې دغه سیالۍ د روان زیږدیز کال په اګست کې د افغانستان په کوربتوب تنظیم شوي دي. د افغانستان فوټبال فدراسیون د 2023 فورسال آسیا جام او له هغې وړاندې د څلور اړخیز فورسال سیالیو په موخه د فورسال ملي لوبډلې اتلس کسیز نوملړ اعلان کړ. په لوبډله کې شامل لوبغاړي علي رضا جعفري، محمد جواد سفری، علي احمد محسینی، علي اصغر رسولي، اکبر کاظمي، مهدي نوروزی، رضا حسین پور، فرزاد محمودی، مهران غلامی، بهمن گرگیج، امید قمبری، محمد مرادی، حسین محمد، سید مشتبه حسینی، علي جعفري، حسن حسنی، ناصر تیموری او میسم فیضی دی. ټاکل شوی چې د فوټبال آسیا جام سیالۍ به د روان میلادي کال د اپریل په 15 نیټه تایلند کې پیل شي. ننګرهار کې د بدني روزنې او ورزش ریاست له لوري د غزې مسلمانانو څخه د ملاتړ په موخه د لومړي ځل لپاره د جلال آباد ښار او ولسوالیو د شلو لوبډلو ترمنځ د رمضان جام شپنۍ لوبې پیل شوې. دغه سیالۍ چې د یاد ریاست په انګړ کې ترسره کیږي، تېره شپه د درینور او سپینغر ولسوالیو د والیبال لوبډلو ترمنځ لوبه وشوه چې د درینور والیبال لوبډلې دوه د یو مقابل سپینغر لوبډلې ته ماتې ورکړه. د لوبې پر مهال دواړو لوبډلو مینهوالو او ځوانانو برخه اخیستې وه او د ولایتي ادارې څخه یې نن وکړه چې د خلکو سالمې روزنې په موخه د غسیالۍ په لار چولې دي. ډیرو قدرمنو لیدونکو او اوریدونکو دا د دې مهال خبرونه له ملتیا مو نړۍ مننه خادو بریلی اوسئ. لوی الله مو مل شي.